پروگرام باندې راغلی سوال مورمړو کې بیان دی، نور څه مقصد د پاره نه دی چې یاره دنیاوي مقصد د پاره دومره لرې مزلې کړې. مونږ او تاسو هلته پارام ناست یو، څه اهتمام نشته، دی سهار نه را روان دي، نو دا څومره مزل به یې کړی سړی سوچي کې صرف دې دپاره. او صحابه کرامو کې هم دغه جذبه وه. حدیث کې راځي جابر رضی الله عنه شام ته صرف شپږ میاشتې سفر کړی یو روایت دپاره، مس علی الخفین روایت دپاره شپږ میاشتې مزل کول. عبداللہ ابن انیس ته دروازه وټکوله، د هغه غلام راووتو، ورته یې څوک؟ ورته یې جابر راغلی دی. هغه ورته کم جابر وای مدینه والا، صرف دی یو حدیث د پاره دومره مزل کړی زما عزتمندو. نو دس قربانی مونږ او تاسو لم پکار ده، بلا تاخیر مونږ خپل میلما ته دعوت ورکو فضیلت الشیخ عبدالحمید حفظه الله چې هغه راشي او تاسو ته خطاب وکړي. جزاکم الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون. زمنګه چې دا څومره دلته هلی زری دي، مسجد ترازو منځونه کو، تلاوتونه کو، ذکر اسکار کو، تخپل خپلوانو سره تعلقات ساتو، صله رحمی، زکات او صدقات او خیرات، حجونه وغیرہ، څومره چې د نیکی کارونه کو، دا ټول مونږه د یوې ورځې د پاره کو. او هغه ورځ ډیر نږدې په مونږ پسې را روانه ده. د آیت کریمه کې الله رب العالمین هغې ته سبا ویلی دی. الله وی ایمان والا ویریږئ، الله نه ویریږئ، او هر یو نفس فکر وکړئ چې سبا لم څه تیار کړی دی. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، هر یو نفس ته فکر وکي، و دې ګوري چې سبا لپاره څه تیار کړی. یاد نه دام ورمیږي چې زمونږ ګوي کې په دنیا کې دا څومره ژوند چې دا یو ورځ دی. او دا اصل کې په دې وجه باندې الله دا لفظ غد دلته استعمال کړی دی چې دا هر یو کس ته یو پیغام ورکول دي چې ګویا کې ته نن ژوندی او سبا به ته رخصتېږي دې دنیا نه. نبی صلی الله علیه وسلم ځکه صحابي خپل ته فرمایلي وو، صلی صلاه مودع، دا سړی په شان مونځ کوو چې کوم د خلکو نه رخصته لري، چې ستاسو نه رخصتېږم. هر څومره ژوند چې زما وروڼه مو دلته تېرو، دا ټول د یوې ورځې په حساب باندې دی. که په هر طریقه باندې تېرو، ام به تیزوره دي دنیا نه، که دین په چوکاټ کې دن نه تېرو، که د بیدینې په چوکاټ کې دن نه تېرو، خو زوبه تېرو.
امام حاکم المصدرک کی و امام طبرانی الاوسط کی بے اسناد صحیح یہ روایت نقل کرے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیر ناسو پری کی جبریل علیہ الصلات والسلام آ تشریف راوڑ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے یہ سو خبر وکلی دا حدیث اکثر زے کی بیان ہو ڈیر و فیدہ پکی دا جسر پی لگا ہو رو کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا جبریل فرمائی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عش ما شئت فإنک میتن جون تیروات سنگ چھ دے خواہش ہو گرے تھو بمری خبر دے خواہ دا اللہ اختیار اور کڑے تمام انساناں انتا پدی دنیا کی فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر کر چا خواہ ایمان راوڑی کر چا خواہ کفر کئی اختیارات تیخو ان آتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها اللہ یمون ظالمان دا پارا اور تیارا کڑے دے چھے غٹ غٹ دیوالو نتیرا چاپی ردی کزار طریقے سر جون تیرو مکن دا دنیا زیب و زیرت سے استعمالو کدا فقر و دور بچون تیرو کدا اخلاق جون تیرو کدا بد اخلاقی جون تیرو دخپل مور پلار او دخپل بچو سر دخپل گاونڈیانو سر خپل خپلوان او یاران دوستان سر کہ خوش اخلاقی کوم کو بد اخلاقی کوم کنی کی کوم کو بدی کوم عش ما شئت فانک میت ارس مراچ دل تت مالدار او وسی گی امب تشریف وړی دی زنا زیب رخصتې کې واو کار څومره د غربت او د فقر ژوند دی تیر کام بد دی زنا زی وګوره مخ کی تاریخ وګوره تاسو غڑ غڑ سرمایہ داران غڑ غڑ بادشاہان غم دی خورو خوڑل اوڑ واڑ واڑ خلق غریبانان مو خورو خوڑل ماشومانم خورو خوڑل دی غڑانم خورو خوڑل دی ناری نو زنانا ٹولو خورو خوڑل دی یو سو روا دی خوری دا یو عجیب غنتی خبر دا ناشنا غنتی منگا دا انسانان ٹولو مرد دی ازمکی نخوراک کو دا پسنوی ہی کنے ټول موږ د ځمکې نه خوراک کوو خو دغه ځمکه بیرته بیا موږ خوري قبر کې بیا موږ خوري کنه څومره چې خوري او خورا هلته به بیا خوري داسې حالات سره زموږ مخامخ کېدلی چې پای کې د چا خیال نه ساتلی کیږي نه د غټ خیال ساتلی کیږي نہ دے اڑو کی خیال ساتھ لے کی نہ دے کشر او نہ دے مشر نہ دے ناری نہ دے زنانا حتی چھ دے انبیاء خیال عمل ساتھ لے چاہی تے مر ہوئے لیش اچھا خیال نہ ساتھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غا خپل معشوم زی ابراہیم ماریا قبطیہ نہ پیدا شے صحابہ اکرام آگے فرمائی ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بکل کل تا دا غا ملاقات تا یو انگرو دا غا سرہ دائی تربیت کیا دا عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرمائی وی منگا سے کسان دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر یو پیرے لادو تقریبا شپاڑ سمیاشتو یا دول سمیاشتو ابراہیم راوڑ لیش نبی صلی اللہ علیہ وسلم بغیق کی خود لیش فیدہ ہو یجود بنفسه پس آغا ساخت اللہ ففازت عینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دسترگ نووخ کی لاری معشوم زی وفات کی معشومان دے گرانی خلکو تھا اور سو تا فرمائی انا لبی فراقی کیا ابراہیم لمحزورون ابراہیم امان ستا پا جدائی لیر خواہ پیو خو من با خبر کو چی کم اللہ بی خوش آلی دی مرک دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیال نہیں ایسا تلے چی دا نبی بری خپل معشوم بس دیر خواہ پا دے خیر دے دن بسان آلی اس خیالی والی اندیا ساتھ لے دا صحابو زرون تین دی کتری جدا صحابو پا دی نبی بسی سمرا خواب دی خیر دی دا نبی بن لگروس تا وفات کو نا غیم آغاست لے دی عش ما شئت فإنک میتن جن تیروان چی سن دی خواقی و تب وفات کی دوالی
زمارونو چې اوس مونږه دا څومره د نیکۍ کارونه کوو، دا څه دپاره کوو؟ د دې اصل بنیاد دا ده چې زمونږ خاتمه په ایمان باندې راشي. خاتمه زمونږ په ایمان باندې راشي، دا هرې ځلې مونږ دې دپاره کوو. ډېر خلک چې هغه په توبه کې تصویف کوي، تصویف دا مانا چې وروسته به توبو باسم، خیر ده وروسته به نیک شمه، پلحال به خپل خواهشات پوره کوم، پلحال به خپل لذتونه د دنیا دا به زه وړاوم، وروسته به توبه وباسم. وې څه پته لګي وروسته تاله په داسې حالات کې مرګ راشي چې د نیکۍ موقع برته نه وي. دا نیکۍ نه مونږ هم دې دپاره کوو زمارور زمونږ خاتمه ښه شي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر فرمائے لیو انما الاعمال بالخواتیم، دا اعمال دار و مدار پا خاتمہ بانے دے. کچو غوار چخپل خاتمہ خکی دین اسلام بانے دی منگولی والا گئی، او کچو غوار چخپل خاتمہ خراب شی مجھے صحیح خواہ خاتمہ کئی. زمانوں منگا چھ کم اعمال وسکو دا دی آثار پا حالات دزن کدن کی بیا معلومی گی، بحالات از انکدن کے لئے آثار بھی عمالی بھی. بنیادی خبر خدا رکھنا چاہیے منگ سرا ایمان پاتے شد، ایمان پا حالات کے لئے شخط خبر ادا دا چھ ایمان را سرو نبی زمن کامیابی دا. اگر کد ذری پا مقدار بانی ایمان زمن سرا سرائی، صحیح حدیث کے راغلی کہ نپو روز قیامت بو فرمائی اللہ رب العالمین اخرجو من النار من کان فی قلبه مثقال ذرۃ من ایمان، ذرے پا مقدار ایمان دا چا بدل کے در آئیو باسے رہ جہنم نا چی ایمان را سر پادشی گئے. ولی دمرک پا حالات کی، دمرک پا حالات کے زنکدن پٹین کے اکثر ایمان اغسطلے کی گی، دڑے خطرناک حالاتی. دیو جنہ سفیانی سوری رحمہ اللہ دا بارک رازی دا سر اخبریو ملگرے یو شاگرد پا سفر بانی روانو ناغوی سفیانی سوری وڑیز یا جڑل ما دې تپوسو کو سیب تو ولې جاړې ډېر په مخه ته جاړې ته ګناون نه یریږي ګناون نه یریږي. هغه ویل نه دومره د ګناون نه یریږي، سی اشاره دومره د ګناون نه یریږم ولکنی اخاف ان یسلب منی الاسلام، صرف په دې یریږم چې اسلام نه الله وانلی، ایمان نه الله وانلی. درزن کدن پټیم کې دا حالت دی. زمانو تاسو به کتلی کله چې یو سړی دغه پریشن وي کنه اوغلا دا غټه نشه ورکول کی، بیا چې کله د دره دا نشه ځي کنه دا چې مخکې څه تیر شي په ده باندې دا ماضي خپله بیانوي، نو د چا د خولې نه تلاوت الفاظ را تلاوت کوي، څوک بیان کوي، څوک کنزل کوي، څوک غانې وایي. په دې هسپتالونو کې به تاسو لیدلي دا د هغه زنکدن حالت دی. دے ٹیم کی سڑے نہ پوئی دا دے تا سکرات الموت ویلے کی، سکرات سکرات اصل کو نشوت ویلے کی کنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر فرمائی اللہم اعنی علی سکرات الموت، یا اللہ دا مرگ پا دے سختو بارے دا مرگ پا دے نشو ما سر مدد وکا. زمارو نے یاد لرئی کلم چی زمنگا مخ کینا جب دا اسلام سر اشناوا، قرآن سر اشناوا، تلاوت سر آشناوا، دا ذکر اذکار سر آشناوا، دا زنکدن پا ٹیم کی وم زمنگ دا خلینا دا قرآن الفاظ راوزی، دا ذکر اذکار الفاظ براوزی، دا کلمی دا لا الہ الا اللہ الفاظ براوزی. او مخ کی تاریخ پا دے بانی بیا گوا دے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پا دور کی ہم حروس تا دا صلف پا دور کی ہم دیر شے واقعات پا دے باپ کشترے چاہتا طولنشم جی کرکے والے صرف دا نمونے پا طور بارے بے سو جی کرکم. ابا ابن القیم رحمہ اللہ ہم جی کرکر دے امام ابن قدامہ مختصر بن حاج القاسدین کی دماغ کی بعضی خلقوں دا ای احوال جی کرکر دی چی زنی خلق دا سیو چی اغی کل زن کدن حالتو او اغی تا کلمر توحید پا دا غٹیم کی ویلے کی دلہ د کلیبر توحید اغی نشویلی د کپڑوں باس کا او چا بده یو کاروبار باس کا او چا بده بل کاروبار باس کا او د زن کدن پټی می کلیبر توحید نشویلی. بلکې امام ابن القیم رحمه الله دومره ذکر کړی دی چې یو کس لو کسان ورلو او ته ویل چې
لا اله الا الله یو زکه حدیث کرا غلی لقنو موتاکم لا اله الا الله خپل مړو تا یعنی کب خلق چې څنګه کدنی شروع دی ای تا د کلمې د لا اله حالات یو عرب بیان موردی یو عرب دای دغه بیان اوریدا غوږ په خپل یو کس لاړو فاله منز نه کاو منګه غته لا اله الا الله و لا اله الا الله یو ولمان تی ویلو چې ما ته پته رشه تاسو ما ته سوي وای لیکن دا جب طاقت لري چې دا الفاظ وای جب بند شپاټینګ دا کلمه وې نه نش ما ته پته رشه ما د خیر خبره کوي دا جب طاقت لري چې لا اله الا الله وای او چې کله د انسان تعلق د دین سره ای کتاب او سنت سره ای نبی تاسو ګورئ چې د خپل نو څنګه الفاظ راوځي شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ چکلا وفات کے دور آپ تاریخ کے راضی نداغت خل نصرا وطل اغا شیخ الاسلام چخل کوئی بحر لا ساحل له علم سمندر غار ابن والی بیگی امام زاہبی ذکر کری تاریخ اسلام کی چی شیخ الاسلام اغا شخصیت تے وی چی دبا ویل ذکر دا یو آیات تا تفسیر دا پارا سل تفاسیر زگورم سل تفاسیر او چکل تفاسیر اگورم دا یو آیات تا پارا نو پاخر کی بیا دعاکم اللہم یا معلم ابراہیم یا معلم آدم و ابراہیم علمنی یا غزات چا آدم علیہ السلام و ابراہیم علیہ السلام تر علم ورکڑے ما تم علم نصیب کا دعا بے کولا اویلیو چیزا پا بلسشی پسی دوم رخ پیمانا نیم سم رخ چیزا پا قرآن پسی ارمان کوم چې ډیر ټیم ما قران لور نه ورکاو نو د قران سره تعلق ډیر زیات ونه چې کله وفات کېده نو کوم الفاظ د خلینو وخاته ان المتقین فی جنات و نهر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر متقیان په جنتونه کې په نهرونه کې وای او په مجلس کې وای چې د رښتیا او مجلس سے د خپل رب په خوا کې وای دا الفاظ د خلینو وخاته له سایه ورکړه بے بدخلی ندا سے الفاظ رہو جی امام ابو زرعۃ الرازی د امام بخاری ملگر و ہماثر مشہور امام د جرح و تعدیل دا علماء دیر خپی جنی آغا اغا امام د امام ابو زرعۃ رحمہ اللہ چی وی درے لکا حدیث مات دا سیادی لکا چاہ دا چی سورة الفاتحہ یادی دری لکه حدیث امام ابو زرعۃ الرازی دنا ذکر و اساخت نا امام زہبی سیر کی ذکر کړی امام خطیب بغدادی تاریخ بغداد کی دنا ذکر و اساخت نا ملگری و اخوان لاړه امام ابو حاتم الرازی ابن وارا وغیرہ یسو کسان خوان لاړ دا وړو عظیم شخصیت ته اس دا غسن کدن شروع دے منگل حیار آلا چو اس حدیث باندی عمل کول گواری پا حدیث کی دادی لقنو موتاکم لا الہ الا اللہ خپل مرو تا تلقین دا کلمی دا لا الہ الا اللہ اور کئی منگل حیار آلا چی استازم دے مشر دے محدث دے سنگو تیو چی لا الہ الا اللہ ہوئی ہوا نوی منگ آغا حدیث لا الہ الا اللہ چی پائی کے رازی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من کار آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ دا حدیث اس من پا خپل سندون شروع کوئی چی دا تیاورو چی دیم ہوئی نیو پا کیوی الویل حدثنی ابو عاصم ان محمد ان عبدالحمید ابن جعفر ان صالح الفاظی وی بل ابی داس الفاظی وی صالح ابن ابی عریب زانی خاموش کا جگنی اس پا دے فتح را کی امام ابو حاتم الرازی اغم پک خپل سره ذکر کج ټول ختم شو امام ابو زرعۃ الرازی ټول تعلق د حدیث سره ونی چې دی خپل سره دونه ختم کړ امام ابو زرعۃ الرازی د زن کدن په حالات کې سوی حدثنی بندار قال حدثنی ابو عاصم قال حدثنی عبد الحمید ابن جعفر قال حدثنی صالح ابن ابی عریب عن كثير بن مرة عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله
اوی سسای ورکلا امقه حدیث اغیب سرت بانیوی چه نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا چا آخری کلمات دا دنیا نداو چه لا الہ الا اللہ دے با جنت داخلی گیس دے ساو خاتل بے بخاتمہ دا سر عزیز مارونو پا اسلام بانی مزمون خاتمہ اگر بے دا سر عزیز عش ما شئت فإنک میتن جون تیرو چه سنگ دے خوخ تیرے که خطا عمرے ادیم جملہ وطا بیاوی وَأَحْبِبْ مَنْ شِئْتَ فَإِنَّكَ مُفَارِقُهُ محبت چید چاسرم کے کوا خطبتی جدا کیے گئے چاسرم چیدی منی محبت و سر کوا خطبتی وزل جدا کیے کستاد مور اپلار سر مین دا ام یوزل جدائی دا کستاد اخبر بچو سر اخبر احل سر مین دا ام یوزل جدائی دا کہ یار و دوست ام یوزل جدائی زمارنو دی مسجد کی جد سمر خلق منگ ناسی و زمان یوزل جدائی دا زمان یو ظل جدائی دا سوک با مخ جمری سوک با رست امری پتہ نہ لگی سوک با پکم از مکہ کی پروتی یا سوک با پکم از مکہ کی پروتی واحب من شیط فینکا مفارق زمان جدائی را روان دا یو بلنا آن کامیاب سڑی آگا دے چا عمل دسی وکی چا بیا پا جنت کی رخپل ملگر سر ملاقات مش منگ تا بیام د ملاقات چل خود رہے شوے دے چی خفل ملگرو سر ملاقات دا بکی پا آخرت کی وچی عمل یو شانت ویسو عمل لا روزی یو شانت عمل وکی خز و خاون یو شانت عمل وکی یار و دوست یو شان عمل وکی نبی ابا حالت ملاوش وچی با دنیا کی زماؤس تا عمل دے بل جدا دے بیالتا ملاوی دلگران دے لیکن دارا حدیث نمالی میگی مشہور حدیث تھے کلچ دا انسان وفا چی دا روح لار چی برا علیین تا یا سی جین تا زکنا علیین تا چی کم روح لار چی نو علت دا نور ارواح دا غی استقبال تارا پاسی استقبال ای کئی نو تپوسو نتی شروع کی پلانے سنگو پلانے سنگو چی تپوسو نتی نو دیو کس پا بارا کی دا وطوی دا چا روح چی تلے چی اخو زمانو مخ کرا غلے ہو اخو زمانو مخ کرا غلی بس آئی خبش چھ دا خو حاویت تلے دے اخو جہانم ترہ تخکاری تلے دے دا جدائی دی اللہ زمان نرہ ولی علتا چھا تالتا زمان دا جدائی رانشی زمانو نو ادریم جملہ وطوئی وَعْمَلْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مَجْزِيُمْ بِهِ عمل کے کم قسم عمل کے کوا تا تو بدل ملاوی گی کہ نیک عمل کے کبر عمل کے استخبل خو خدا خطا تبا بدل ملوی گی قرآن نم دام والوں مرد حدیث نم والوں مرد قسم عمل جی کے بستا تبا بدل ملوی گی خبر دے خو خدا اختیار دے رکھ لشوی دے خدا یاد لرے ورے دا یو چانس تے زمان سر با دنیا کی سر بھی یو دا یو چانس تے زمان سر یو پیری زمان نساو خطل دوبارہ بیتا واپسی نشت بس ختم خبر ختم دنیا کی دنیا کو امور کی چانسوں نے ملاوے گی کہ یوشی کی تاوانوں کی بلکہ بگڑا ہوگی یوشی کی کار نہ کی بلزی کی بلاڑش بلزی کی بکار ہوگی یوشی کی رشتہ نے ملاوے گی بلزی کی بھوگی وچی کلا دا آخرت معاملہ شوا دنیا کی یو پیرے منگ لڑو دیزینا دنیا بیڑتا واپسی نشتا زمارو در قرآن میں معلوم رہا حدیث تم معلوم رہا بیڑتا واپسی نشتا وعمل ما شئت فإنك مجزی به سلورم جملہ و تداوی وعلم ان شرف المؤمن قیام اللیل ای پویشا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھ دا مومن شرافت داد اللہ پنیز باندے اقیام اللیل دشپی اللہ تا ودری دلی دشپی پاسی دلی اللہ تا دمارنو دمومنانو دیپ صفت کی سرازی دمومنانو فصفت کی دارازی پینز وقتا منز دا خود آر سڑی کار دا خوبا کئی دین بغیر خو اسلام نپاتی کی
ان بین الرجل والشرك والكفر ترك الصلاة د سړیا او د کفر او د شرک مینس کې هو فرق هغه مونږ دې بوز پر خودل دي الاحد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر زمنګ د کفار مینس کې چې کوم فرق دې کوم لوز دې اخو مونږ دې چاچ پر او کافر کیا خو خامخا تکې لیکن د مؤمن صفت دار چې اصل کې دې بد شپې الله ته ودرېږي د مؤمنانو صفت کې الله سے فرمایي والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما مومنان اغه خلق ته چې هغه شپه تیر خپل رب ته قیام کوي ولاړی او دا ری په سجده باندې پراته ای دمر اهم عبادت ته کله چې الله رب العالمین خپل نبی ته وحی نازل کلا ولیکي د نبی صلی الله علیه وسلم او د آدم الګرو ابتدا کی تربیت په قیام الليل باندې کړی دی یا ایها المزمل قم الليل الا قلیلا اے د نبوت بوج پورته کوون کیا اذان په کمبل کې نغښتون کیا قم الليل الا قليلا پاسیگا لا ترشپی ودریگا الا قليلا مگر لک ٹیم خیر دے خوب با خوب کوا باقی دشپی لا تو ودریگا نصفه من قسمه قليلا نیمش پو ودریگا دا گند لو انتی کم کا جنتیانو پر صفت کے سرازی جنتیانو پر صفت کے مدارازی کانوا قليلا من الليل ما يهجعون مومنان خلق جنتیان خواغا خلق تی کانو قلیلا من اللیل ما یهجعون چی دیو بدا شپیر دیر کم خوب کاؤ خوب بیر دیر کم کاؤ دانا چی تو بدا شپو پراتو زمانو سوک چی آمی شد پارا خوب کئی دد بی خوبی پا آخرت کی بیر دیر زیادت دا اور سوک چی دلت زان بی خوب کی التب پا ہمی شپ آرام کی تک دیو جن بائی سلف بویل ان قیام اللیل ایسر من شرب الصدید واکل الزقوم د شپې الله ته ودرېدل د په جهنم کې د زقوم د خوراک نه او د جهنمیانو د وینې زبو د دې د سکاک نه غره نن ودرېدل الله ته آسان دي تاسو نه تپوس کوم په جهنم کې زقوم خوراک دغه آسان دی او که شپې الله ته ودرېدل آسان دي په جهنم کې د جهنم یان وینې زو اسکل دا آسان دی او کر شپې خپل الله ته ودرې دل آسان دی شپې خپل الله ته ودرې دل آسان دی زمارو د شپې دا ټیم ډیر قیمتي ټیم دی منګ تی غافل یو منګ بیداری ګو نه زمارو منګ ودیو د غفلت په خو باندې منګ ودیو د شپې څومره قیمتي ټیم دی الله رب العالمین د خپل شان موافق حدیث بخاری مسلم کې راغلی د خپل شان موافق د شپې په اخر حصہ کې د ولی اسمان تر کو زیاده حدیث تاسو یاد دي صرف یاد دهانی ده ما ته پته تاسو زمانه خو پویږي په دی باندې د شپې په اخر حصہ کې اول اسمان تر کو زیږي او درې اعلانات کوي پادری اعلانات کوي اول اعلان سره مې استغفرنی فاغفر له څوک دې چې مانه بخنه وغواړي چې بخنه وته وکم ذکر ملګرو ته ام ډېر د تعجب خبره ده رب العالمین دې خالق کائنات دې احد الصمد ذات دې اچا ته محتاج نه دی مونږ وته محتاج یو هر ټیم کې زګر انګاریم شپورز دا په خلاف کې لګیایم دا را کړی نعمتونه دا په خلاف کې زې استعمالومه لیکن دغه باوجود چې وګورئ د شپې په اخر حصہ کې زمونږ د قخوګ الله ما ته اعلان کوي مې استغفرونی فاغفر الله سوچته چې بخنه وغواړي چې معافي کوم زمارونو نن کمنګا د چا سره لږ څه تنازی آرایشي کنه او دا سړی مونږ ته ګرانی زمونږ د خورینه څه غلط الفاظ وزي هغه خپکو مونږ ورزو باندې جرګه کوو کسان پسی بوزو دا یاران دوستان پسی بوزو چی مرتا سوتی ہوئی چیر جی بس غلطی دا شوی دا معاف مکو اس نور سکی را باندی دری چلور جرگی پسی کهو کنا اگا بال تک لک شی رات نا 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 جوڑ موڑی والا نیم روغ رسنکو بیا پسی بل بوزو بیا پسی بل بوزو رازی کو پس طریقہ بانی خوڑی راتا سپا نی وزمارو نظم دا اللہ دی مینی تو بو رئی نعمتونم دا غدی
دا بدن چې موږ له کوم الله راکړ دا خدای راکړل کنه وګونه سترګې جبا او دا ټول اندامونه دا د الله موږ راکړي کیندې راکړل د الله نعمتونه دي او زه ملګرو ته نعمتونه د الله دی بیرته د الله په خلاف کې استعمالو الله په خلاف کې نه استعمالو د سترګې مثال په تور دا الله نعمت ته موږ راکړي کیندې راکړل عظیم نعمت ته الله چې د چار سترګې والا مو دې په صبر کې زوره جنت ورکوم دومره غټ نعمت ته د قسترګری الله وی نظر حقته کوي قل للمؤمنین یغض من ابصارهم مؤمنان ته نظر حقته کوي زی نخته کوم زی قصدن دا په خلاف استعمالو استعمالو کوي استعمالو وګورم دا په خلاف استعمالو جبم دا په خلاف استعمالو نور نعمتونه ډیر شه دا په خلاف کې استعمالو ور محتاجم زیم نعمتونه مغرا کړی دي لیکن بیام دای باوجود د خپل رب د دی مینې او د محبت ته قربان چې د شپې اخرې څه شې بیا ماته وای مې استغفرني فاغفر الله څوک بخنه غواړي اسی په ایمان یې وای مونږ سره چې څوک زیاتې وي کې مونږ سره مونږ سره چې څوک زیاتې وي کې کنه نو مونږ زمونږ ته معافي غواړو که اگر راځي مونږ نه معافي غواړي اگر راځي مونږ نه معافي غواړي غلطیم زکوما بغاوتم زکوما لا حول ولا قوت الا بالله دعوت الله را کوي مې استغفرني فاغفر الله اے څوک بخنه غوړ شي بیا خو وي ذکر ملګرو ته هم د دین اخو الله د خپل مين اظهار مونږ ته په کوم الفاظ وږي نور مونږ ته کوم مين اخکار کی دومره خست مين وي څوک شته چې بخنه غوړ شي معاف وکړه مونږ سکو قلاری پراتی ټول شپم فیسبوک کړه دے سیوا قلاری پراتی سار مر او خجم را پاس خوش قسمت هغه کسته چې د شپې په اخر عیسی کې را پاسیږي پر تور تیار کې خبر الله ته ودری یو وای چې یا الله زرا پاسې دلې ما اللهم اغفر لي ذنبي یا الله ټول ګناونه را ته معاف او به چې په دې الفاظ مو چې یا الله تا ویلی دي مې استغفرني فاغفر الله یا الله تا ویلی دي اعلان کې چې څوک بخنه غواړي چې وی بخم یا الله ز بخم غواړم بخم الہی عبدک العاصی اتاک مقرا بالذنوب وقد دعاک یا الله ز ګنا غارې پر اغلی مرا پاسې درم تا ته ولاړې پرې تور شپکی پرې تور تیار کې چې سړی خپل الله ته ولاړې نو الله به څومره خوشاله دی بنده نه نزکو ته وی وعلم ان شرف المؤمنین قیام اللیل د مؤمن شرافت سره قیام الليل خپل الله ته ودرېدل خپل الله ته ودرې زمرونو د شپې سېسا دا ورکوې خپل الله لا لک ټیم ورکوې خیر دی یو څلور رکاته یو شپږ رکاته یک کنه یې کنه دوه رکاته ورکې کنه دوه رکاته مو زو کې دعا وړې د الله سره څه پته لګي صلی الله پتہ سره خوشاله شي الله په دغه سمون ناراض شي لکه څنګه چې سعید ابن عامر رضی الله عنه دا چې رحم ستالاقي کو نرو کنه او پاغه باندې بیا څلور اعتراضات شي د تفصیل له بیان سره په یو خبر کوم ته رحم ستالاقي والا عمر بن الخطاب رضی الله عنه ته فرمایل سعید ابن عامر ته د یو غلطی دار تر شپې مونږ ته ناراوږي شپې زمون خدمت نه کوي سید ابن عامر چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه راو او تویل سعیدا دا خلق سوی تر شپې ورې دي ته ناراوځي او ته امیر المؤمنین ما ورځ د دیو د خدمت د پار ور کړی دا او شپه ما خپل الله له ور کړی دا نو شپې خپل الله ته ودرې کوم ته به شپې د دیو خدمتونه کوم دا غو نشي کېدلی او پینځمه خبر وته دا کوي وعزه استغناءه للناس د مؤمن سړی دغه عزت د خلکو په نسبت سره د خلکو نه بے پروايي د خلکو نه بے پروايي خلکو تخپل حاجات پیش کول نه چا مشر پر لاس نیولې چې مال راکې جی مال راکې مال راکې همیشه پر بے پروا ها کڅو پخپل خو خبره تو فدر کې اخلا خو نبی ما غسل صحابه ما غسل دا هدیه منرت کې لیکن ځان خلکو ته محتاج نه ثابت دی چیرې جی مال لګ راکې جی سو پیو نم باندې اخلي سو پبل نم باندې اخلي سو بل نم باندې وعزه استغناه عن الناس
خلق و ربزان بے پروا کے لیکن سر چر فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ بارے کے راضی فضیل ابن عیاض دخواتہ ہارون الرشید راغے دا پا عباسیو کی خلیفہ کنا ہارون الرشید دراغ ہوتا فضیل ابن عیاض تو وہی بادشاہان بالتا علماء خالت لاغ ٹیم کی علماء یو شان یو قدر ہو فضیل ابن عیاض تو وہی دے ہارون رشید فضیل تو وہی فضیل ابن عیاض تو فضیل استا خدمت ترا غلیم کستا سا خدمتی چا ضرورتی ماتے پیش کر فضیل ابن عیاض تو وہی زما یو ضرورت تے وہی اگا وہی سرے بیا زما خوالا رانش ہوئی زما ضرورت دارش بیا رانش الخجی اگا جی کلی سے پاسی دا پدیر ٹیم کی دا کور نا کور والا ہوتا آواز کو خپلی بی بی ہوتا آواز کو فضیل اللہ دے پتا رحم ہو کی تا تا خپت دا چی تا استا بچو دریش پی ہوشو چی ناریم تیری کڑی خورا کم نرے کڑے اگا پا خپل را غلی ہوتا ہوتا ہوئی چی زما ضرورت نشتا دے پی خوال رانش اگا تا غوسش پدے کی ہارون رشید خبر اور بیر تو واپس را رہے وہ تو یہ فضیلا پتہ تمہارا سخت تیرا شویدا اور تما تغگ نہ کی فضیل و طبیعت سوئی تا تما مخ کی نہیں ہوئی زما خوال مراز متا تو مخ کی ہوئی زما خوال مراز اگو ہوتا سو پیسے بھی آگے ہوتا ورار تلے استناڑ و عز ہو استغنا ہو عن الناس زمارونو دا پنځه خبرې ډېرې بنیادی خبرې وي دا به انشاءالله ذهن کې نستری کې در خیر انشاءالله اوله خبره سوا ژوند تیرو چې څنګه خوښي خمرې به او محبت چې ساتي د چا سے ساته خو جدا کېږي بته عمل کوا چې څنګه عمل کې بدلو به ملاویږي د مؤمن شرافت د شپې تهجد کول دي او د مؤمن عزت اگر دخل کو نظان بے پرواہ کو لے استغنا دا اللہ رب العالمین دی پدی پنزو والا خبر مرد عمل کو توفیق را کی اللہ دی مجھ سے مومنان کی اللہ رب العالمین زمون نراضی شی خجی سیدی الحمدللہ رب العالمین حمدن کثیر و طیب و طیب اللہ وسلم علیہ و لکم آسان بیت اللہ ابراہیم و علیہ و رحمہ لکم حمیت و مجید اللہ مبارک اللہ و رحمہ لکم آسان بیت اللہ ابراہیم و علیہ و رحمہ لکم حمیت و مجید یا اللہ من صحیح مومنان جوڑ کی یا اللہ من نیکار و تقوی دار جوڑ کی یا اللہ من ڈیر گناہگاری و زمان گناہونا معاف کی یا اللہ زمان گدا عمل نامی دا گناہونا ڈکی یا اللہ زمان گا عمل نامی دا نیکونا ڈکی کا یا اللہ زمان گا عمل نامی دا دی گناہونا صفا کا یا اللہ من نیکان و صالحان جوڑ کو متقیان جوڑ کا منگا یا اللہ من جوند نیکان و خلق نصیب کا یا اللہ مرد شہادت منگ نصیب کا یا اللہ باخرت کی نیکان و خلق و مجلس کی ادائیگی پر صف کی مباسوا یا اللہ دنیا کی زمان کا ایمان ڈیر خطرات و سر اور ڈیر فتنوں سر مخامخت یا اللہ زمان دے ایمان حفاظت و کر یا اللہ دل قسم فتنوں نے مغلا امان راک طول مسلمانہ نے فتنوں نے محفوظ و ساتا یا اللہ پدی حاضر مجلس کی سمرہ ملگری راغلی دار چار قسم شریع آجت یا اللہ تی پی جنی یا اللہ ترا شریع آجتوں نے پورک زمان کا دینی اور دنیوی شریع آجتوں نے پورک یا اللہ کسو غریبانہ نے دئی غربت ختم کا حلال مال ورک ایک زو قرض زر دی اللہ قرض نے ختم کا یا اللہ کم خلق بیماران دے تخپل عبادت دا پارو اللہ صحت کامل عاجل نصیب کا کسپتالوں کی چوک پرات دی کپکوروں کی چوک بیماران دی یا اللہ تخپل عبادت دا پارے ترو جوڑ کا یا اللہ صحت کامل عاجل وزا نصیب کا اور یا اللہ زمنگ دا علماء زمنگ دا طلباء زمنگ دا مدارس و دا مساجد و زمنگ ٹول مسلمانان دا غی حفاظت کا دار قسم فتنوں نے محفوظ و ساتا او یا اللہ کلم چې موږ لمر راولې په دې حالات کې موږ لمر راولې چې الله تزمونه خوشاله تزمونه راضي او یا الله په دې حالات کې موږ لمر مر راولې چې الله زمونه شرم ذریعہ وګرځيږي یا الله موږ د غینه محفوظ وساته یا الله په قیامت کې د خپل نبی او د صحابه په مخ کې موږ چرته ول شرمې یا الله د آخرت د شرم نه محفوظ وساته یا الله په آخرت کې موږ عزت من کا په دنیا کې موږ عزت من کا او یا الله چې کله موږ راولې په دې حالات کې موږ راولې چې ټول خلق موږ ته وپسخيږي یا اللہ من تلا دنے کئی پہلات کے مر راولا وصل اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ علیہ وسلم جزاک اللہ خیر.